دا په غزا کې یو غمجن اروز وا چې د الجزیره چینل بیورو چیف وایل الداوود خپل زلمېزوي خبرو ته وسپارلو د هغې زوی حمزه الداوود د الجزیره خبريال وو چې پر افا کې د اتوار په ورځ بېجلسو دوه خبريالانو زني یو وو دا د الداوود د کورنۍ د پاره یو بل غ درن غمو چې د هغه په غمونو کې نور اضافه وکړه خو غلې وایل الداوود د اکتوبر په میاشت کې جونډي بڼه پرونه کوله چې خبر شو د اسرایل په هوائي بمبارۍ کې خزه بنځل سکلن زوی او کلنه لور او یو وړکه نوسه او جل شو او بل زوی سخت جو بل شوو نو مو وړه په خپل هم د دسمبر په میاشت کې د کار په وخت جو بل شوو یو تن چې وړاندین د کورونی دومره غړی وجل شووی څنګه بد خپل مشه رزی د مرغ خبر اوري زما خزه زما زوی محمود شام او ادم تدین وړاندین وجل شووی دا بل غم بسنګ غمم د هغه ځوی حمزه او د ای ایف پی خبريال مصطفی د زیارت پر ورځ د کار نبیر تر روان وو چې په گاډي ورلای اسرائیل بمباری وکړه او دوړه پکې په پا موګه و جل شول د اسرائیل پوز رائټرز دا ویلي چې دوی تر هغه لرې دلی او وشتلی او دوی په دې راپورونو هم خبر دی چې په گاډي کې دوه نور مشتوق تنان هم مشتل شوې دي د بشری حقوقو نړیوالې ایټوار پر ورځ و جل شوې خبريالانو سره په دغه جنگ کې د دوی د وجلو شمیره به ساري لوړه شوې د خبريالانو د تحفظ ادارا کمیټي تو پروټیکټ جرنالست واي د ګل دروزي پوري غزاكي یو کم اتیا خبريالان وجلشي وي چې زیاتره فلسطینیان دي په دومره لږ وخت کې د دومره ډیرو خبريالانو په وجنه ملګر ملتونو اندېخني خو دلی د ملګر ملتونو ویاندې د خبريالانو د تحفظ غوښتنه یو ځل بیا تکرار کړه خبریالا نړی د اړتیاو نه د خبرولو د پاره خپل سر په تلي کې ګرځي او د هغوې کار وستغلتن نور هم ګران شوېده په واشنگتن کې د اسرایل سفارت په دې خبر د تفسیر نه ډډه وکړه خود دغه سفارتخانه ویاند روان دی ویلی وو چې د دوی په ځونه خبریالان په پاکستان نه ولي خود رائټرز تر څنګ نوري د سیډونو ادارې د اسرایل د دغه داو سر اختلاف لري سیرون کو معلوم کړی چې اسرایلی ټینکو نو د اکټوبر په میاشت کې د دوی خبريال ایسام عبد الله کاستن وشتل وو سیرین خای چې اسرایلی پوزونو ته د میډیا د ډلې د ځای پوره معلومات وو د لبنان بیورو چیف مايا جبيلي وای رويټرز د اسرایل سره د احتساب حاصه کوي حغه هغه خطرناک حالت په ګوته کړل چې د دو دوی خبريالان په کې کار کوي دلته حالات دومره خطرناک دي چې خبريالان په کې خپل کار نشي کولای په هغوی ناتاره بمباري کیږي ميرمن مايا زيادتوي چې په غذا کې درنا جګړه روانه ده او لار ورته تړل شي وي نو په داسې حال کې زایی خبريالانو ډیر ضرورت دي کله چې خبريالان د حالتونه نیخ په نیغه خبرونه را لګینو په دغه جګړه کې د احتساب امکان زیات وی په داسې حال چې داوود خپل یو بل زوی خاورته وسپارلو د جرمونو نړیوال عدالت د بیپولي خبريالانو تنظیم ته د دې خبر تایید کړي چې په غزا کې د جنگي جرمونو په پلټونو کېبا د خبريالانو د وجنې معلومات هم کوي د جیسیکا جیرت د پارا کلیماوزل وی او ای واشنگتن